انا انا دخل سر خافي ريح ودمت دخل ما بيتو ما سر بار ملاقات كي دخوا وي داوي تو خفاي خش دا مقابله تاسو ګټلې وې نو څومره بخلې تا وخت به خوبا سزا غديو په خبرو کوم نو دا مقابله به تاسو ګټلې پریدا مړی لا خو فاینل پاتې نه دخلې تا ګوره تا ګوره چې په دې فاینل کې به درلا زدا په سیګنی اړو مو کنه دا تر ګوره خفقان پنه کوي خاندا خوشالي کا مړی یا سړیا دا ته چه سر لګیا یا دا صدا پستر ګړندای پستر ګړندا نیما لیونه شه ته پنده حبيري حبيري پنده پنده دا تاسو وی ته ولې ته دې ته نه ښکارې سم او کنه زه دې ته نه ښکارم او تا دا ښکارم زمري زما توپه زما توپه مې دې زمري یا چې تو کانې تیرې وې خا پیرې دا سستا کو تی پیرې نه د کیلې کې تی خا ته پر دوی جن کو سره خبر کې ها او اې دې سره شرم نه دې ته پر دې سره نه خبر ورسره کې دوی ته پاتہ پاتہ درته وې ما سچوی ما خلو خاطره لار مری دا گیت جوړی کړی دا خاطره تم غیبا کتلیا یو تو خبرې مو کر کولی مری خدای خبر چې پټا سب تندر را پیو تی وی تا ته ما ګوګوش تو دا چرمول څو اے خاطره یا خاطره دا دی ولی خلولی دا څه وکړ پټګې دې ورنه ولې زولم ته خو مې نه راغلې هغه بل څه شو ها ته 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 انا په مورم شو شو مور دې بس لاره د خیره په یو دې وځي تا چرته لاره هم دلته وردا ولاري شپږ میاشتې شپږ میاشتې به دا ولاري هم دلته موخه بمړ شو نو تاسو چونتی ته لوي Прида, прида, че дай още погуваме, ще му дадат удри ги кана, че паса върто леги. То с пиряно дивано тара, са ли му кабели, че са ли е? Но са ли тук кабели? Па как, поле, мадачи? Но са ли са, но са че? Добро го са русло, ще. Па ката, къде е от? Хвара, ба. Почему я вам так вам дам хабарову? Я раху, куда я что, мать, модель, раньше, Това? Остава се охне, бе хубаса. Ох, хе, това, но... Дам се рука, роте се, шо аз съм по хабару, към обах пълем. Да, бере, нека че по джобам са тели. Да, се охне, бе хубаса. Да, да, его не улем ля хвали нова. А бе търкари, роте, хатма шо? Калеша да шкур душмана ляху, къде? Я хазе! Съшве! Нека нора търкари да уля! Шаба, шаба. دادا دا بیا روټه څه شو دا څه شنه شو دا دا لا لا ما ته غوته ته پیډه وکړی پیډه له کوم کوم ورته دا واسکره مې یو لري کوي دا څه نو خوړو وخدا ته په خیر سره مشه و بلاره نو چې دار څه تاو خړو دا موږ به سخرو زار به خرو نو ولي سبا در باندې تم حکم نشته سو ولي زه به نو فرم ته دا څه شو ان جوړ کړې ولا لګه ما یاره خپل دی او څه کې دی وان غرزه دې خواشه مړه وې سر خړلې تا دوی کوم چې تم پکې راغلې خپانا چترورې ما ستاده خاوند او زامنو مرګرتیا کړی وا او داګه په واجه باندې خاطره په ما باندې درو دي روټه بند کړی دا اوس به درو دي ستاسو ته ملمم گزاره برا سره کوي درې وزي او درې مېشت مې نه دی یاد کړی درو ورځ مې یاد کړی تاسو به تمره درو یې نه دی
دا پلانه ٹھیک دا بس وردم چې چرته د وړو مل والا سره خبر او کما تا په څه کوترو باندې گزار نه کیږي دا ستا تو کار دی هنګړم بنګړم روان دی خپل غرکته هغه روان دی پلیټونه هم دا